السلام عليكم مهرانا پوزیشن دی بس چې روان یو په ناران کې یو جی نو لاره څه دی خیال دی لارې باره کې لارې باره کې خیال دا دی چې تقریبا 30-40 منټ پورې کوي سارا 35 منټ پورې صحیح شو او بس روډ پورې کمزورې دی فی الحال دلته ګزارو کې باران بره لا پته لګي هواګانې دي یخني ده بیجاج پاپوس بس داسې ده منګه هم سوال نه پیدا کېږي خو دومره یخ و چې د یخ د وجې زما خوب نه و خوب تښتېدلی و او ډېر خوند یې اچولی و ډېر خوند یې کړی و اوس روان یو دغه ته چې بالکل ته هیجو دلته بس دا ملګري بس انجایمنټ وکړي بغل ټول ناست دی ولاړ دی انشاءالله مېلاوېږو به که خیر بره به سره به څو خبرې وکړو ملګرو سره به پکې خبرې وکړو بار دا پوره پوره غرونه دي نارا باید ورسره دغه سیند بهیږي او چې دا سیند په سایډ ودرېږي نو داسې یخ یخ پشم به روان نه وي چې لکه ډېر خوند کوي ډېر خوند دم در راغونډ شوی دی دا زموږ بل خوږ ملګری مهران چې دی ډېر خوشحاله وي د ګاډي په دې سیټ کې بیا دې ګرځېدو سره یې ډېر وګرځېدي جیم نه دي یاره تاسې چې راغلي یاره زما په خپله هغه ځای په انتهایي کې واوښتېده او ته یې چې دا نو یاره کوشش کوم چې دا تاسو ماشاءالله ډېر به د فیسبوک باندې یو ویډیو چلېده چې ډېره زیاته څښاکاري ده او خلکو ګندګي ورته وکړلی ده بیا حالانکې خلکو بس ویډیو کتلي ده او هغه یې پرې کړی دی ماشاءالله
دی خو ډېر پاک دی ډېر صفا دی ډېر مزدار دی ډېر خوندناک دی د غرونو یې لمنو کې اوبه رابهیږي دا دې واورې دي ډېره خاموشي اوس که هیر روان دي انشاءالله ګورو خلک ته که نه دغه ځای ته ځان رسوو خلک ورته تقریبا او مخرانه څه صورت حال دی یار بس شکر دی هغه د ټینټونو لګېدلي خلک پکې پاتې کېږي په دې سر باندې او ډېر ښایسته او جانانه ځای دی یقین وکړه لکه روح پرې خوشحاله وي روح او اراده خو همدا ده زړه م غواړي چې دلته پکې دوه درې شپې وکړو یاره زړه نه غواړي خو لاره بس باندې روانې وکړو ریسورسز کمې دی او حالت دلته داسې دی چې که باران شو نو بیا به یو منډې زموږ سره داسې سسټم دي چې موږ بیا بله شپه مطلب تېره کړو صحیح خبره ده بس یا خو به داسې ښکلی ځای زبردست دی بس ته اوس راځه په کلاره کلاره که نه اوس مو ګزاره شوې ده که نه شکر دی مونږ چې دی ښه شو نور به ټول لکه فرحانه دا خصوصي ستا دپاره کوم ګورې ها بلکل خو فرهنګ دپاره فرهنګ او ته تا ډېر زیات ډالۍ ده کوو او یقین وکړه داسې یو لکه بې چینه چې سار د کوره راوځي د هغې وجه دا ده چې فرهنګ نه پاتې شوی دی او ډېر سخت خفه یو خو بس مجبوریان یې جو هغې ته به هم دغه کوو که نه او نور ماشاءالله ځای خو ډېر زیات روان دي یورپ یې جوړ کړی دی تاسو کتلی شئ یورپ یې جوړ کړی دی چې مونږ ته مو غلي غلي ګورو مونږ هم چې مذاق دی مخانه دې طرف ٹھیک ہے دا څه ځای دی لکه سینټري ورته کې چاپېره وښایه د دې په غاړه غاړه روان یو په بیره کې راباندې نرۍ نرۍ پشم لګي ډېر خوند کوي که نه مرګر روان دي دیم بس سوئی ہو بس ایسے بچے ادھر جا گئے
बरसे मैं देखूं तुझे आंखें भर के, तू लगे मुझे पहली बारिश की दुआ। Termina, bueno, casi yo, ojalá,